الرحمن الرحیم د دې غونډې عزتمن مشر صمد بادشاہ په سټیج ناست د تحصیل چارصدې جنرل سیکرټری صاحب او زموږ استاسو د ټولو را روان انشاءالله ایم پی اے زموږ رور زما ملګری گوهر خان تحصیل چارصدې سینیئر نائب صدر د ایم سی ون ټول د تپې مشران ماته مخامخ ناست د ایم سی ون عزتمندو ملګرو مشرانو کشرانو ټول ته په جمع السلام علیکم. عزتمندو شهزاد صاحب او گوهر خان تاسو ته په تفصیل سره تنظیمي خبرې وکړې، نو په تنظیم خبرو باندې به زه خبره نه کوم، زه به دوه درې د الیکشن او د جلسې او سیاسي خبرې وکړم. عزتمندو ملګرو، څنګه چې تاسو ته پته ده چې په دې ملک باندې د پی ټی آی په شکل کې اتات نیم کاله زمونږ په صوبه باندې او درې نیم کاله په مرکز کې د پاکستان تحریک انصاف حکومت تیر شو او زمونږ صوبه سره دومره ظلم وشو چې کله عوامي نیشنل پارټي د اقتدار نه تلو د 15 کاله اقتدار ختمېدو، نو زمونږ یا اویاوي یا تیاوي یا چې ارسونه خو ډېر کم لیمټ کې عرب قرضه وه. خو په هغه دوران کې تاسو ته به یاد وي چې زمونږ په دې صوبه باندې زمونږ په دې ملک باندې ډېره خطرناکه دهشتګردي تېره شوې وه او زمونږ په دې صوبه باندې خصوصا په چارصده نوخار او داسې په دې بره غرونو علاقو باندې یو ډېر تباکن سیلاب هم تېر شو. د دې هر څه نه باوجود د پاکستان د جوړېدو نه تر 2008 پورې یا 12-13 پورې پستا په ټوله صوبه کې وینوستې وې. په دغه 15 کالو کې چې دا طبیعي د غم پکې وې، سیلاب مو افات او خانه جنگی و یو قسم دهشتګردی و، او تا ته ویو نستانم جوړې شو 145 تر کالجونه جوړ شو، دغه سه بشمار را جاغه لیمټ عثمان ایر دی های سکولونه جوړ شو، بی ایچ یوز جوړ شو، اسپیتالونه جوړ شو، د اسپیتالونو اپګریډیشن وشو، اتلسم ترمیم کې تاسو به له حق راغې. دا 450 کې تاسو ګوره چې زمونږ دا غټ روډونه چې کم دي تنګی تا مردان تا نوخار تا پیښور تا دا به روډونه جوړ شو. رزاړو کې د زنانا د ماشومانو اسپتال جوړ شو، داسې د دې اسپتال اپګریډیشن وشو، سپورټس کمپلیکس جوړ شو، یونیورسټي جوړه شوه. نو عزتمندو دا ځکه جوړ شو چې دا ستاسو مشران تاسو لیږلي وو، د پښتنو مشران هم لیږلي وو. هغې زموږ نه دي، موږ د هغې نه وو. په کار ده چې به کم اتنیم کاله تیر شو چې په مرکز کې حکومت هم وو، نو دلته تاسو ما ته یو اسپتال وښایې، یو کالج راته وښایې، یو سکول راته وښایې، اولټه موږ اووه اته سوه عربه زموږ صوبه قرضدارې کړه. عزتمندو زموږ مشرانو د عوامي نیشنل پارټۍ مشرانو باچا خان او ولی خان او ستاسو پلارانو نیکونو او چې کوم پکې مشران دي تاسو پخپله تاسو یو جدوجهد وکړو، د سرونو قربانۍ هم ورکړئ، د جایدادونو قربانۍ هم ورکړئ، د مال حال قربانۍ هم ورکړئ د صوبۍ خود مختاری دپاره. هغه صوبۍ خود مختاری او کالباغ ډیم نن بیا په خطره کې دی، نن بیا په هغې خبرې شروع دي چې صوبۍ خود مختاری داسې او صوبۍ خود مختاری داسې او اتلسم ترمیم داسې. د اسلام آباد خلک بیا ګورې لګیا دي سازشونه کوي، په کالباغ ډیم باندې بیا لګیا دي خبرې شروع دي، بیا سازش شروع دي چې نوخار خو 900 فوټه دی او د اوبو ډپ خو به 725 فوټ وي او دا سیب چې کم دی دا خو د ډیم نه لاندې راځي بره نه راځي. نو پښتنو تاسو د خبر یې چې ګورې په دې خبرو باندې بیا میټینګونه سټارټ دي. خو زمونږ د ایمل خان لیګل اسمبلی ته انشاءالله دا ټول یو خوی او ایمل خان دی بل خوی د دوی پلار هم ته نشي کولی. دغسې ایمل خان دپاره بیا مرګري په کار دي د خپلې پاټۍ په دغه اسمبلی کې، دغسې د هغې د ملاتړ دپاره په صوبه کې موږ ته ایم پی ایس په کار دي. او عزتمندو ډېر خوش قسمته یې د ایم سیګانو والا، یو انقلاب راغی په عوامي نیشنل پارټۍ کې، مخکې مو د باچا خان په وخت کې مو، د ولی خان په وخت کې مو، ایمل خان هغه شی بیا را دوهراو کړو. تاسو ته یو ورکر ودرو، تاسو ته د یو داسې طبقې سړی ودرو چې هغه زموږ چې کوم ټول ناست یو زموږ نه دی. نیشنل پارټي ګورې چلې چانه روالې، لاټین همیشه لاټین وي، نیشنلی همیشه نیشنلی وي. زمونږ ډېر مرګري داسې دي چې زمونږ د نورو پاټو خلک را روان دي، موږ الحمدلله روزانه میټینګونه هم کوو، کمپین هم کوو، په خدای یقینو کې چې سټوډنټان چې څنګه بچي به راپاسېدل
او پلاران به پاټه کې یا په عوامي نېشنل پاټه کې یا چاره پاټه کې وو او هغه بچو مجبورا کول چې به تاسو په پی ټی آی لوټ ورکوي قسم در تقرم چې زمونږ چې کله کم ځای کې پروګرامي نو پی ټی آی والی جمعیت والی د جمعیت نه سخت خلک اډوشته نه جمعات اسلامي نه سخت خلک نشته بچی د سر سټوډنټان پاتې دي په خوده یقینو کې داغي پلاران داغي ترونه داغي نیکونه راضي او ډېر په احترام سره او په عوامي نېشنل پارټي کې د دې کاندیدټ ساسو د کاندیدټ په وجه شمولیت کوي او دا وعده کوي چې موږ به اوټ ان شاء الله غټ او وړو کې دوانه عوامي نېشنل پارټي له ورکو بیا زمونږ مرګري سوي خو د بلې پارټي مرګري وسه ډیسکشن کوي نه نو دا خو دونه خبره نه ده کو دې استاد یو د سکولونه دي نو خو پیسې ته غشلې په بچو یې ولې سبق ویلې دي نو دا د پارټي ازلي دشمن دی چې کوم سړی داسې خبرې کوي دا د پارټي ازلي دشمن دی عزتمندو د یو بل خپې به نه راکاږو دې سړی ستاسو د بچو خدمت کړی دی زه به ما په خیال د نیمې نه زیات خلک به دلته داسې ناست دي چې د هغې بچي به د شهزاد صاحب شاګردان دي ډېر خلک د سکولونه دي د چا چې دوه درې کالج یي او دوه درې سکولونه چې پنځه انسټیټیوټ د چایي هغه په لڼکوزرو کې ګرځي په پراډوګانو کې ګرځي خو نور هېڅ هم نو په کار چې په دې تورمزو په بجي ټاون کې په یو څلور کانال یا دوه کانال بنګله وه د هغه په سنسکرات کې دغه یو موټر دی چې ټول د اولسو لکو روپو نه دی او نن هم ورسره د مستۍ نه ورسره نه دی د نیستۍ نه دی ورسره ځکه چې څوک ورځي نو فیس معاف کا د اډمیشن فیس نشته نو هر پښتون سره سنه سه امداد کړی دی او ډېر په طریقه کړی او د هغه د بچي د مستقبل چا خاندان جوړی عزتمندو نه به د یو بل خپې وو نه به یو بل سره د یو بل په خبرو به راځو سره جانډا او لاټین چې دا جانډا د هر چا په لاس کې ده او دا لاټین هر چا سره لاس کې دی دا زمونږ کانډیډیټ دی دا زمونږ مشر دی د پسې مونږ ځو او انشاءالله وخت به خیر خیری را روان وخت به د عوامي نېشنل پارټي وي را روان وخت به د پښتنو وي خو پښتانه به انشاءالله ځان ریښي په ملاسته او په ناسته تبدیلۍ نه راځي د هغې دپاره منډه پکار ده د هغې دپاره محنت پکار دی د هغې دپاره خواري پکار ده نن نه ډی پی آر شته نه کوړۍ شته نه جیلونه شته نه د سرونو قربانۍ شته ستاسو پلارانو نیکونو شپږ نیم سوه لاشونه په یو ورځ ورکړي دي شپږ نیم سوه تاسو د هغه خلکو اولاد یې هغه په بابړه کې دي هغه په ټکر کې دي هغه په لکی مروت کې دي هغه په کرک کې دي هغه په قصه خانه کې دي نو هغې د سرونو قربانۍ ورکولې د جایدادونو قربانۍ ورکولې او زمونږ صرف اوس موږ یو اوټ ته پاتې یو خو هغې ته هم زمونږ ملا مات بیا موږ فریادونه کوو نن خو د عوامي نېشنل پارټۍ په مرکز کې امل خان او دا غسر مرګری او حیدر خان دی او دا حیدر خان یو کس چې د سره لاس دولس کسانو نو دا نو سچ زمو صوبې سره شو دا بشو دا بنه کېدل اسفندیار خان چې موږ دا دونه کارونه وکړل چې د سلو کالو خو به د ټولو پښتنو پوره کو د خپل پاتې د مشران نه یو ټوټل یو لسې منېګان یو لسې منېګان د دې لپاره غون هاوس پکارو د رستا په صوبه کې حکومت پکارو په پنجاب کې حکومت پکارو د سېنات چیرمن دې پکارو یو لسه منیګانو باندې کو ځکه زمونږ مشرانو له خوده دغه برکت ورکړی دی نو عزتمندو ان شاء الله په چې تاریخ په جلسه به دونه خواري کو چې دا مخالفین د مخالف پاټو ډول دبليو ګرځي شروع نه نشنلیان خو روتي د الیکشن خو دوی ګټي نو ګوره جلسه چې کوم دا د لوی سر ګرځي او بیا ول را روان ایمل خان دی نو چې موږ دونه په جذبه سره دغه جلسه کامیاب کو او بیا خوش قسمتی ستاسو دا چې په ام سی 1 کې مده نو د ام سی 1 ډیره زیاته ذمہواری شو کیږي چې ام سی 1 ډیر زیات کوشش کوي او بل په لا په واکینګ ډیسټنس ته پیدل به ټول ان شاء الله په دغه سره تلی شي عزتمند او ملګرو را پاسیدل دي خپل ځان په جندل دي ذاتی مخالفت دا مې لګي دا مې نه لګي دې مې غم لره نه دې مې خاده لره دې ته نه دی قتل دې ته په قتل دي چې دا ډیم برابر باندې بیا جوړ شي نو بیا بس کو او دا تلسم ترمیم می ختم شو بیا بس کوم دا ستا چې او وی یونستان جوړې او پسونو کالجونه جوړون دا تلسم ترمیم برکت ستا د صبح نوم تا ته ملو شو اوس کو په خپل بچو مونږ رحم کو په دې خور رحم کو نو مونږ د نور قربانی نشته زمونږ سره یو اوټ بس دا مونږه چول دي چې په وخت لاو شو خپل اوټ واچو بیا خپل کور خلک راول او یوټ واچي بیا خپل یاران دوستان راول او یوټ واچي او دا ټول نمخ کې
د 6 اکتوبر جلسه دا کامیابول دی عزتمندو چې دا سړی کامیاب شو چې څنګه ضمانت وای زی در کوم چې دې به ستاسو د بچو حق نه خوري دی چې تاسو ورشئ تاسو ته به دا نه ووایي چې خان خو وده دی ورېږه په 12 یو بجه راپاسي دی تاسو په لاره م ودرولی شئ دغلته سکول دی په هغې کې م ورتلی شئ په کور ته م ورتلی شئ داسې خبرې به نه دا یو چانس دی چې خدای تاسو له درکړو اوس خو تاسو ترې فایده اخلئ او که تاسو یې ضایع کوئ خوښه ستاسو خپله ده خو که ضایع هم کړو نو ګوره یو خبره درته کوم د مشرانو په مزغو کې هم دا کینی چې دا کار د ورکرانو نه دی ګورئ دې دپاره غټ لینکوزر والا په کار دی دې له یو غټې حجرې والا په کار دی دې له چې ورپس شاته دوه درې ټوپکې ګرځي اوله په کار دی نو ګوره دا تاسو دپاره یو چانس دی که فایده هم ترې واغشته نو په فایده کې به پاتې شي او که فایده هم ترې وانهغشه که څوک وایي نه لا مې ورسه لګي او دا مې ورسه نه لګي نه به ده سره لګي نه لګي نه هغه به د دې درې درې نیم لکه کم خلک چې دي په دې حلقه کې هغې سره د هغې بچو سره او د هغې بچو مستقبل سره او دې خاورې سره دا به غټه غدداري او غټه دشمني بوي باقي تاسو خو خیار یې ښه بالغان عاقلان مشران یې انشاءالله کوشش به کوئ او خپل الیکشن به پخپله ګټئ که خیر یي باقي وروڼو کوشش وکړئ چې په 6 اکتوبر باندې چې کومه جلسه ده چې دا جلسه کامیابه کړئ او زمونږ کانډیډیټ داسې دی چې دوه مونږ دا ناست یو چې دی نه نو مونږ دواړه خو یو سمد باچا بوي آصف بوي دا داسې نه چې دی کانډیډیټ دی مونږ ټول کانډیډیټ یو تاڼه به کوو تحصیل به کوو بره جنبه به کوو غم خادي به کوو تاوان به کوو د بجلی هر څه به کوو لکه بل ځای کې یو کانډیډیټ یي دلته الحمدلله مونږ ټول کانډیډیټ یو دا او دام نه ده چې سر به الیکشن وګټي دی په آرام ناست دي که خیرې په آرام بران نه کینی تاسو به ورپسې دی به ستاسو کوڅو ته که خیر ده چې څنګه اوس ګرځي واحد د دې سړي کمپین شروع دی بل د چا هم لا کمپین نشته هغوی په سوچ دي چې کیږي به کو به نه کیږي وی کو که وی نه کو نو انشاءالله الیکشن به تاسو ګټئ حکومت به انشاءالله ستاسو وي د عوامي نیشنل پارټۍ به وي که خیر وي حکومت به د پښتنو وي انشاءالله ستاسو ګټه به وي خو به دا سوال درته کوم چې روزه دا مو وایه چې الیکشن به کله کیږي نن خپل هر سړی د خپل رور رواره خورئ د اوخې زوی د خینې زوی دا نن رضا کی سبا به ګاونډي ته دی ته وځي چې دا کوم مشران او کشران دلته ناست دي چې دوی ایمانداري وکړه نو دا ایم سي ون تاسو په یو ګرس ګټئ انشاءالله بل زه د ایم سي ون زما په خیال چې زما او د دې تنظیم به کیدی شي دا اخیرني تنظیمي طور باندې اخیرني میټینګ وي او اخیرني پروګرام به زمونږ چې کوم تنظیم جوړ شو تحصیل ډانچه وه یا زمونږ کوم د عزتمن صدر صاحب او د هغه کابینه او جنرل سیکرټري صاحب او د دې سیکرټري ټول کابینه برانچونه ټول مشران نو زه دوی ته خراج تحسین هم پیش کوم د زړه د کومې نه دوی شکریه هم ادا کوم چې موږ سره زمونږ د تپو ملګرو څنګه دا څلور کاله تیر کړل چې په دې کې تش احتجاجونه نن په اسلام آباد کې دی نن په پېښور کې دی نن په نوخار کې جلسه ده نن دلته روډ بندول دي نن هلته بندول دي د قوم د خاطر دپاره یا به ګراني وه یا به پېټرول ګران وو یا به وابډه یا ګیس یا بس داسې غټه ایشو وه نو زه د خپل صدر صاحب د هغه د کابینې د زړه د کومې نه شکریا ادا کوم او انشاءالله ما سر سره خبره کړې ده ګوهر سره بوس ډسکس کوو موږ به انشاءالله داسې د تحصیل په سطحه پروګرام کوو چې په هغې کې به ټول تپو مشران راغواړو او داسې یو پروګرام به کوو چې موږ د دوی شکریا ادا کړو او یو بل سره هغه تنظیمي طور باندې غاړې ماړې میلو کړو نو انشاءالله بیا به هغه د هغې ټایم هم فکس کوو ستاسو ډېره مننه مهرباني والسلام